زم ورزم کورته په نفلونو درېګم چې د رښتې دا خبره می خدای په خیر سر ته ورسی. یا خوری لور خور خود ور کول و شیری خدا را تو وای چه واقعی ستا ده زوی ده ما لور فخه ده او کتو ولا بخبل فخه واری بخوری زما زوی خوستا پا لور بانده داس مینده سنگه چه مریض پا کباب بانده مینده که زما پا فخه وی زا دشمن ما خبل کور ترا وستو خسو کما مجبوره ما زورا لگلی ما یا خوری اوسنی الکان ځان له خپل فخه جنې کوي چې دا غوخه ده نو مال په ایس اعتراض نشته. او ای خوری مونږ ګوره ډیر غریبانان یو ډیر وس مو نشته ولی چې زمونږ سړی په خپل په کراچۍ کې مزدوری کوي. یا خوری مونږ له هیڅ هم مه کوه خو هغه خپلې لور له دی یو ور کوټې جاپاني فریج وکړه چې په دا خان له پکې اوبه یخی او بل والا یو رنګین ټی وي 75 inch هغه ولوکا دا هغه پکې شپه ورځ کرکټ میچونه ګوري چې په ما باندې بیا د عمران خان غوندې چکې لګی. یا خوري ټیک ده زه به خپلې لور له دا وړوکي وړوکي سامانونه وکړم خو ته به هم زما لور له پوره دېش تولې کالی کې ځکه چې زما په خپلو خپلوانو کې غم خادي ده. یا خوري ته خبرې کوم ازغه دې کار نه کوي پوره په څلوېښت زره باندې یوه توله ده. خیر دېرش تولې کالی خو له نشم کولی خو دا یو نیمه توله به ولا وکړم. ای خورې دا اوس هغه پخوانی وخت نه دی چې خلکو به پر یوه نیمه توله خپله لور خور ورکوله. ورشه ځان له چېرته بل ځای جینې وګوره. وخورې ما به ولا بل ځای کې کړې وه خو زما زوې ستا په لور پس چینګم شوی دی خفه کېږه ما او با کم والا ټیک ده خوری خو زه خو ویمه دا جینۍ به دې لږه په خپله کتلې وه نو ښه به وه ماما کره تلې ده اوس به راشي. زما لیدو ته حاجت نشته دی بس زه مې لیدلې ده. ښه ده اوس اجازه ته راکړه زه ځم. ښه ده خوری د خدای په امان. د خدای په امان.